السلام عليكم. The topic شروع كده نمخ كي إذا بتحس ماني أو شارت فيديو كتل وارما. ده فيديو هو غوري. أو زب يتحس ترى زم كده دي فيديو ده مجدي أقصى سرا ده دجان سرا أو حماس يبقى إسرائيل كم حملة كله وا ستة لوك تي. ده فيديو غوري بيارا جو topic تربتا. جی تاسو دا ویډیو وګورئ په دې کې يهوديان لګیا دي او سرسخي د اغه مشاهده کوي غاخونه ولا ګوري ويخته ولا ګوري اوس به تاسو وایئ چې د دې تعلق د دجال د حماس حمله او د مسجد اقصا سره څنګه دی جی زه تاسو ته وایم ګوره د يهوديانو په کتابونو تورات او تلمود کې د لیکل شوی دی چې کله يهوديانو د سرسخو قرباني ورکړه نو د دې دجال چې کوم نه هغه راځي او تر ټیمپل چې کوم جوړول دي د اغه لار به دوی ته هموار شي ګورم تاسو ویل چې حماس حمله کله په اسرائیل باندې وکړه نو یو وجه دا و د حماس سپوک پرسن ابو عبیدا دا بیان ورکړی وو چې موږ کله په اسرائیل باندې حمله وکړه نو دا یو وجه دا و چې دوی الته 15 سرسخي چې کوم دي هغه راوستي دي او د اغه قرباني باندې ډیره زور ورکوي اوس دوی دا سرسخي راوستي د کوم نه دي او د دې ریکوایرمنټس دي ګوره د دې سرس خو د لپاره ریکوایرمنټ دی چې دا به مکمل سره وي یعنی په دې باندې به تور یا سپین یا بل رنگ ویخته بنوي بل د دې عمر بعد دوه نه والا درو کالو پوری وي او بل دا دې نه دی یو د لاندې باندې راغلی یعنی کم ایو چې ورته مونږ وایو د دې لاندې با چرته نه وی راغلی يهوديان ډیر وخت نه په داسې سرس خو پسې ګرځیدل او اخر کې هغه ته دا ملاو شو کوم ځکه ورته ملاو شو دا ورته د امریکای په ټکساس خار کې ملاو شو ګوره دا ویډیو چې تاسو ګورئ کنه د امریکای ټکساس خار دی او دلته دوی راغلي د دې مشاهده کوي او اخر کې ورته دا 15 کې دوی ته ملاو شو اوس دا سکی دوی موتلی دی په اسرائیل کې په ویسټ بینک کې موجود دی دوی به اوس د موقع انتظار کوي او د دې قرباني به ورکوي او هم دا 2024 کې ممکنه ده چې دوی قرباني دوی ورکي دا به کوم ځای کې ورکوي ګوره د مسجد اقصا ته مخامخ یو غر دی هغه ته ماونت اف اولیوس د زیتونو غر وای دي ته مخامخ په بالکل دوی د دې قرباني ورکی دا به اوس وزوي بیا وسو کی د دې هیره براولي هغه په اوبو کې مکس کی چې کله په اوبو کې مکس کی دغه اوبو باندې به دوی خپل چې کم يهوديان دي پادریان دي یو خاص پادریان دي هغه په اولم بي د دې مقصد د بارا چې هغه صفاشي دا غوي ګناونه ورزيږي صفاشي بیا به دغه يهوديان چې کم پادریان دي دوی به عبادت شروع کی د دې مقصد د پاره چې زم کم دجال دی او تر ټیمپل له دا جوړ شي دا تر ټیمپل په دوی جوړی ک څنګه ګورم تاسو ته ویل چې مسجد اقصا ته بالکل مخامخ دوی قرباني ورکړه اوم دغه مقصد اقصا د پاسه به دوی تر ټیمپل جوړی د دې مقصد مسجد اقصا د لاندې دوی کودایان سٹارټ کړی د دې مقصد د پاره چې د مسجد اقصا چې کم بنیادونه دي دا کمزوري شي او دا راوغړځيږي تاسو په ذهنونو کې بدا سوال هم راځي چې دې دا تر ټیمپل ولې وي یعنی سیکنډ او فرست ورته ولې نه وي ګوره مخکې دوی فرست هم جوړ کړیو په 957 بي سي اي کې هغه بیا وران کړی شو بیا سیکنډ دوی هم جوړ کو او دې ټیمپل او هیرویډ هم ویلې کیږي هغه بیا رومانز رالل او ویل تبا کو نو اوس دوی تر ټیمپل چې کوم دی دا هغه د جوړولو په کوشش کوي او هم په دغه مسجد اقصا د پاسه به جوړي دلته زه تاسو یو بر انټرستینګ خبر هم کول غواړم ګوره د امریکای نه چکل ته زناوران بل ملته بوزینو پدې منی پابندی ده خو بیا هم يهوديانو چې کوم دغه 15 چې کوم سخی دي د امریکای نه اسرائیل ته راوستل یعنی دې خبرې نه دا ثابتېږي چې امریکا هم پدې کې انوال ده او دا یو سخی په 1,00,000 ډالر منی ملاو شوی دوی ته یعنی 15 سخی دوی ته په 5,00,000 ډالر منی ملاو شوی دي او دا اوس د ویسټ بینک چې کوم یو خاص ایریا ده الته موجود دي نو حماس وي چې موږ کله په اسرائیل باندې حمله وکړه نو دا مقصد هم چې دغلته دوی دا سخی ساتلی دي او دا هم دې حمله سره چرتا مړ شي د يهوديانو سره سره عیسایان هم پدې کې شامل دي د عیسایانو هم دا مقصد دی چې کله د دې قرباني وشي نو زموږ چې کوم مسیحا دی یعنی عیسا علی السلام ابرازي او هغه په ټوله دنیا باندې حکومت کوي بل طرف دا يهوديان د دجال انتظار کوي او دی خو عیسایان د عیسا علی السلام انتظار کوي چې هغه ابرازي او هغه په ټوله دنیا حکومت کوي
خدوی به وقوب ته دا پته نشته چې کله عیسی علی السلام راځي نو هغه به هم زمونږ د دین اسلام پرچار کوي. د حضور صلی الله علیه وسلم چې کوم دین اسلام دی دا به دنیا په ګډ ګډ کې خوروي. خو په هر حال زمونږ مسلمانانو ته هم پکار دي چې هغوی د اوس را بیدار شي. کدا تر ټیمپل جوړول شروع شو او دوی دغه مسجد اقصی وغورځوله نو دا زمونږ د مسلمانانو دپاره ډېر د شرم خبره ده، ځکه چې زمونږ د مسلمانانو دپاره مدینه مکه خانه کعبه او مسجد نبوي سره سره مسجد اقصی یو ډېر غټ اهمیت لري. او حضور صلی الله علیه وسلم چې کله معراج شریف ته تلو نو دغه هم مسجد اقصی کې د ټولو پیغمبرانو چې کوم امامت و هغه کړی و. نو که دا مسجد اقصی د یهودیانو وغورځو نو زمونږ مسلمانانو دپاره به بل آپشن پاتې نشي. بیا مسلمانانو دپاره د شرم خبره ده، هر لیډر دپاره د هر ملک د مسلمانانو دپاره چې هغه بیا راپاسي او د دغو چې کوم اسرائیلي د دي نام و نشان د دې دنیا نه بالکل ورک کړي. نو زمونږ مسلمانان انتظار کوي د دې وخت دپاره چې کله به دا وخت راځي. او کله هم دا واقع وشوه دا مسجد اقصی راوغورځېده نو بیا به کیدای شي په دنیا کې چې کوم تیسری جنگ عظیم دی د هغې دپاره لاره همواره شي او تیسری جنگ عظیم شروع شي. امید لرم دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي. دا ویډیو د خپلو ملګرو سره خامخا شیر کړئ. ډېره ډېره مننه. د الله پامان.